نه سمی خان دی او د خواله راغلو ډېر زبردست کس دی. ملګرو تاسو کتنې دا چې سمی خان دکان دی خیر ورګي راغلی مره نه چوپیا دا کول نه خواله رالی جوسر هم جوړ کړی و ډېر مزېناک جوسر و خو بس بیوټي وکړې بیوټي چا پټه موبائل خراب موبائل موبائل ریسٹور کروانے السلام علیکم ملګرو امید لرم چې ټول به خیر د ژوند په مزو کې وي ملګرو نن د خیر روان یو داسې کس خواله زموږ ملګری ډېر زبردست کس دی او هغه خواله به خیر چکر وکړو سبا ګپ شپ لګو او هغه لږ چې کوم دې مزو رم ونته کې دی خو خیر د ګپ اوس لګو ډېر زبردست کس دی او ما چې کوم دې حامد دی نو حامد ته به څه یا بس څه به وایو خو روان یو د سمې خواله ملګری اند لري ما څنګه ته دې چې راو شي زموږ دې تنال تا غل روان یو سره اوسې ملګرو موږ سوسې د خیر رواني ګو او ویډیو پورو ملګرو تاسو کته دې چې سمې خان دکان دې خیر ورګي راو موجود دی د کور داسې سامان استعمالول هم پکې شته دی او داسې میوې هم پکې شته ډېر زبردست ځان کار کړی دی سمی خان څنګه چې بس کو غنا وای نه یار تا دا سمی خان هم خیر چې سکیا او سمی خان دې نه دا دا تا دې جوسر جوړ کړو جوسر هم جوړ کړو ها ډېر مزه نه جوسر او بس بیوټي وکړي بیوټي چا پټه আরে ও কালু করা মা দগলে আসত দোকান চোর করে মা তুই দে জবরদস্ত তুমি তা ভিডিও কোতে লেবা এ মা জবরদস্ত দগলে জুড়ে মা কাঁচে লওতা কাট কর কে বলে তুমি নে নে জুজু না আসে ভাই দা দন বাস স্পয়লে পরে ভিডিও চে তামে গামা গিজু ওর গিজু তে চাপটা বেশি বলে উ কেন আমা দে দা আর আগা দে দা মা শলে ঢ ট্যালেন্ট কা জুসরে রোড করে আর জুসরে সিকু আগা প্রুত উ বখাই আও আগা ওছি কম দে কুর মার্গে রোড লের দে মাজুর এতে নিছি او جوسر روکانه خپل جوسر دی او نو هم دی وای کنه سی ساعت استا یا بس یاره خیر دې نه مت بوس نه کو او انجوای به کو غر شپ نه کو خیرات ته و دین خیرات ور دو دوبار مو شه دی خال کو سم خیرات نه نه ور دو ور شه کنه یار نو پر ایز کو نو ور دما دې ما ګرد کې کانه دې شه دې ګرد دا سم بچ لګ دې به له خیرات ته غبو وګینې چې و نه نس کړه زبردست نو ملګرو یو چې کوم دی سمی خان نه چای ډی والی دا ډی والی دا اوس په دې حساب نه چې دا ولې یار سمی خان ملګرو چای ډی والی دا ټیک ټاک کې چې والی دا اوس یو بل قاری څخه راغلی او له پلی سٹور ډی جوړه شه غونډه ډیلیټ کړل دا کنه
ملګرو چې لړډي ډیلیټ کړی دا موبایل شارټ ته پروت دی ځکه موبایل ډیر خراب دی ملګرو تر وایې موبایل لاوړ ملګرو ته غاډا مړه دی کې دا تاسو کته چې موبایل ریسټور کراوان دی تاسو کته دا ډاډ ریسټور کوم دا خره به ول ائیډیا سره جوړو نو اوس چې کنه سو پرسن او مستر سې دی هغه دا هغه نیکست دی ملګرو دلته چې کومه کار کوو موبایل ورسول کړي بوله جوړو ملګرو دا اکاونټ په چکه دا کم لینک دی اپ ډیسکریپشن کې ورکم او لارج ائیډی ول فالو کړه او ډیر مزه راځي کنه کا دې ټیلنټ دی هغه کنه سیمه خان ائیډی به ورکم او موږ چې کومه ملګرو خامیدې هم نه اسي خبره وای ګر خان دې وله خبره سمه خو راغلی وسنګ سره وګاپ څنګه راځي او چې نه راځي هغه ګرات دمبول نه نه چې به خیر چې سکول او هغه یو اسد ډېر یاد اسد هغه نه راځي اوس ولي اسد ما نه بس پات چې داسې خلک اسد راځه که ټکر وخه کنه یار هغه ویل ویل کوم کاش چې کم نه راځي او ډېر خپای مې نه نه بس نه دا پانه چې سمندرو سمندرو اپ سمندرو نه نه ټکر وخه تا ها ابلو تمہاري کډو راځو به تر نه ملګرو سمی خان صاحب چې کوم دې غپول کوډ زبردست کړی او اخر اوس هم چې کوم دې چې اوس کلا او یو ګر ملګرو خپل راغیس کړی پاپړ چې پړ لاړ زبردست کړی سمی او سمی خان ته پکې سره نوړیا سو تاسو ډیر مننه چې ویلا کو دم په یارا دې غپ ته مو لګو او وخت ته پاس کو تاسو ډیر مهرباني شکریا ډیر مهرباني سمی خان نو بس ملګرو دا چې کوم دې تاسو پاتر مونږ ویلاګي کوو چکر زین ته زواج کوم د خای خو ما ویل راشه سم ملاو چې ډیر زبردست کاسته د موږ ډیر وخت عمل غره دي او دا چې کوم ماجوره دي نو موږ لا شګه په سره د خپل لاړ شو او تاسو دا ویډیو خوښ شي نو ویډیو سره ضرور لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او موږ یې زیات تر کې وسره